نو بلی سزاتا دی غاڑا ایخی دا نو بلی سزاتا دی غاڑا ایخی دا دا دمارا پارا سزا نا جزا دا خام جزا سر دی دا سی نمانی زخویم چی منتے والا کی چی جرم کبلی نو سختے تا ایس اجد پشتا تا سو کیس تیار کے و عدالت تے پیش کے ظالمان ولی د زنګل خلاګانې ختمی دا سوک دی دلبره چې زمونږ د زنګل ونی داسې په بيدردی پرې کوي دا ظلم هغه خلک کوي چې احساس یې پیخي ختم وي زیات ضمیر یې مړ وي د څو پیسو لالچ په خاطر د ملک قوم نقصان هغوی هیڅ نه ګڼي د دې زنګل نه چې څوک یوه څانګه هم پرې کوي لکه چې زما د زړه زیلې ریبې دلبره زه د دې ظالمانو نه ډېر نفرت کوم زه حیران یم مونږ خلک که نورې ونې نشو کرلی نو دې شتو له ملا څنګه ورځي دلته د هر چا د ونې سوری او میوه خوښه ده خو ونه څوک نالکوي نه پرې کوي یې په ونو ډېره معنی زینت او ډېره ویم چې څوک د مرغانو جالې ورانی الله دې لاسونه مات کړي دلبر ماما پولیس چې نامه به مې نه سرګسته او بابا جی
دلته تمو قدم دواړه په حساب ملک صاحب ډیر عمر وته لګ پاتې دي نفس او شیطان د قبضه نه راوځه لګ الله سره یاري وکا ځکه چې څوک د الله سره یاري وکي د بل چا یاري ته ضرورت نه راځي خود ایک لیے بنے ماں تو پتی دنیا کی اور سڑے دا سے اوپا ہے بغیر فائدی پیسی چاہتا ورکی او خان پس ٹام کے دا سے ذکر نشتا ولی تم آشو بیس روٹائی پس تیگ موک رے میں لارشا پورا پیسی روڑا میں بیار آچا خبری کھا کیا کرمی گم اوسا کوری جم دے ماں ہوئی جی دا خاون نا پس پتو اوسا پوری خاوری ریشی ہوئی اچھ تا خبر یا کلو پلے پیشو گام نا وسا گاری وقت دا زکا چی ساگان والے بل دے تنا اوکی دیشی ستاران جان کا تو دا پارا زخ دے جن دے پا دکڑے یاکرے سے دے کوئی کا سما دے لور نہ دی واوری سما دے با پگنو دی نخی گی کنی نہ بے جنازہ او گوری او نہ مڑے چی دے وینے پرشتہ کی دی وینہ پے کا نو یاد ساتا چہرے بڑے پمینہ دی پورتے لور آنے والا ستا لور دی پورتے دا سوری پر شکل رات لیشی خود ناوے پر شکل نا شاکرا بے گا چکے مواحا فرکت مطا وخو دارت پا گوٹی دی پرون ستا وارو او نن نن زما وار دی Hello. چا سره دې په موبایل خبرې کولې؟ دا مې د ترور لور وه روبا هغې کال کړې نو تا خو موبایل بند کړو خبرې به دې ورسره کولې که نه؟ هغوی کره مېلمانه راغلي وو ما ورته وویل چې بیا هم ګپ لګوم ښه نو ما وایي چې زه لږ ښار ته روان یم کېدای شي چې ناوخته شي خیر خو دی که نه د ښار چکرې دې بیا ولې شروع کړې آو بالکل خیر دے بینک تزم آل تانا رقم رو باسو تا سندل تنی رہ رہی کنا نتا تا پی پورا نامدارا تا تا ویم کنا تمہارا جواب بولی نہ راکے ضروری نہ دا چہ تا سرا دیزا ہرا خبر شیئر کو سورزو نزوینم چی تما اگنور کے آخر آخر زما گناہ سدا تسش سزا تمال را کے سزا نہ در کوم انام در کوم انام دا وقت لستا انام
زما د ټول جائداد کاخه سنا اللہ پاک کو نافرمانی کی تھی تو قبر رشدہ کو من سے دکان فاصلے نہ لگا تھی تانے باغ سوال نہ کی گی لکم چی تاثر جواب نشتا تو اللہ مخلوق سر جکم ظلم تا کرے دے تو اللہ بندگان سر جکم زیادتی تا کرے دے داغب بنا انو بوت پسر اللہ کو راندے میں سنگ ادھرے گی سے جواب بور کے اس نے توبی لارے کلاو دی آپ مر باندھے ہوئے توبی دروازے بندی سے مختورن بپاتے سے مختورن بپاتے سے مختورن بپاتے سے مختورن بپاتے سے